اندر ازر بیر شن الک شنک شن ایو شن الک اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تکون ناولا زمان جوڑے تکمن خند ناشتی دی سلجی واغلی دی بھائی پخبر وطن سرا اے دخل نصرا من اللہم کی زمانان دی شوکا ہے تجرب اکر السلام کرم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اللہ مطلع آباد و خسران لرا من دبن پسار سے دبستل زغورن برزن جلسہ دا دا جلسہ تقریباً پس کی گئی دا سنوہ کہ من جلسن شروع کرلائے دا سنوہ کہ من جلسن شروع ایران کرلائے خمیق دا دیگی ورزن مسئل تابا دختل ورس اور دختل وطن پائدے منو کرہن دا سوخ اور دا سزائتا خل ورس پرزوانان نیا والو کہ پا اغزائی کی دویتا نقصان زیاد بھی اور دا وطن پیدا کموی من دا پا اغزائی کے تا خورا والو کہ تا کبا حکو پا کم زیسے کہ من تا تکلیف اور وقت وکموی اور وطن تا پیدا زیادتا بھی زی احساس نرما پا دے باران کے تا خورا والوی لیکن سمجھے تا فرما کہ پڑھے پرشے باندے زمان یادر کی مرکا کیت راگلے اتنا سیم اور مات کی تباران کے والا آری آئی کہ سمجھے تا فرما زمان پر رب بھول جو تا کے راستے دائتا رجان در سرکے نما ایور در مجھولے آرہ پر پورے ہو تبیا ورکور جو پاراتن دبن و لس دیر ایڈر امنینا تبوئی خپن ہوئی نیاد خپنستر سینے دیکھیں کو خل و رستا ہمیشہ وران ساتھ لے دی اور ثابت ہے کلا تے بنو تے پستنو پر تو روی مرکل دائی مرگو ملک دلتا دخل وطن دا مسائل و خبر کرو نو دلتا دیر زیاد ظلم سوائی دائی دیر زیاد جبر سوائی دائی ملک دیر خواب آبان دے کلا لاؤن ملک گولی ہو جہان دی کلا دا کرنے ہر ساگردان دی کلا دا امید بل مزیان دی کلا بند آئے کلا بند آئے کلا تشہر چاہ مرکت زور من بلائی دائے لوگ پس دنیا جگہو لے دائے لوگ پس دنیا مرک لے دائے لوگ پس دنیا موری ادراو لے دا اے ورسا ساسونا تا پوستا وان ساسونا مری تا پوستا کرو ساسونا مکسری تا پوستا کرو ساسونا ہمری تا پوستا کرو ہم نہیں پیٹیئر پر کو ہم نہیں پیٹیئر پر کو دا سے نہیں کائی سے پر نرمنا رمنا سنے ہوتو دا سے پر سخت رہے جا وہ پس پیر خبری ہوتو چھتا سے چھتا نمان زلے وہ کرے دن آہا سنے من چھتا سے مرک من سے بیر جو آگلے آہا من زائی کو زائی ملو جس معلومہ جاتا کریں کہ اپنے سن کریں دی دا جدیگی غرزن برا کرتا ہے دا غرزن با تل آباد ساتھو پہائی قیمت کے ساتھو پہائی زائش کے ساتھو پدیل خواب رابان دے کسم نا ایک سرگردی چھو مالای ادارت مرکنا اٹھو آنا تلو سرگردن دی نادے بھی بند سلی ترسکوز مرگری دا خاموش کنے لگا دران برولیس سے ناشتا ہے تلار کنے خاموش دے دائتا مرگرو یو خدوال یا زر پستانی میں کئے آسو خوبی آئے راوار مر نتروں سے پہلے کسی کلی راوار مر نتروں سے پہلے سزانی دور کلی دپاست دخلق وائی دپاستنوں کے صبر نشتا جن جو دی دراوان مرکسان کا تل کا کا پائدہ
وخت درکړی دی چې سزا ورکړه او دا یې دغه عزت ګوري. تاسو راته اوسئ د ارمان لوړي انصاف وشو که نه وشو، دا ریاست تا ته انصاف نظر کوي. تاسو ماته اوسئ د واڼه سواده خو لویه شوې نه وي، هغه انصاف نه پاتې دی کرز په دوی باندې د هر کمر ورځ دا پښتانه هر څه به وکړي، هر څه به وهېر شي، لوړوي به شي هم، خو د خړ کمر یاداست د زړونو نه ووځي. د خړ کمر شهدا ته، هغې خاورې ته، نور درد ته کله سلام کوو او قسم ورکوو چې ستا په دې خاوره باندې توی سمې وینه خو پرېږده، که زموږ د یوه یوه اوښکه څه ده، قسم درته اوښکه څه ته وبګوره. اوس یو پښې برسی خاطر شلواري ووژلو، انصاف نه ورکوي. په تېر کې یې ساکوسل ووژلو، انصاف نه ورکوي. په باجوړ کې تارګېټ کیلینګ ولګېدی، میاندل یې وویشتلو. په باجوړ کې مفتي سلطان وویشتلو، نور مشران یې وویشتل. په مومندو کښې د مومندو ملاله چې غرق یې وکړو، ننګ یې وکړو، کور ته دا تو مخ یې وروان و، ویې ویشتو. نن هغه تنګوي هغه باندې ځمکه ورکړې ده او هغه چېرته کور ته کیا نشي اخېستی. د دغې ټولو دپاره، د دغې کار، د دغې وطن، د دغې بېوسه خلکو د تعفون دپاره به انشاءالله پښتانه په هر سنګر باندې، په هر ډګر باندې ولاړ وي. قدر یې دی دا ریاست دغه د زیر شو مروالي چې تا که په جمن شې مفتي علي پسترولی، یا دې په پېټه شو دمکې کړې دي، یا دې په بندې کړې دي. دا یو هم مونږ یې قدر نه معاف کوو، او وخت به ولګېږي، زور به ولګېږي. خو ټول کمیشن، ټول انري کنسیلیشن کمیشن د دغو ټولو عذابونو دپاره به مونږ خامخا خامخا په هر صورت جوړوو. او که جوړ نه که جوړ، بیا مو درته ویلي دي، بیا درته وایم وعده مې در سره، که د دوی عدالت انصاف نه وکړ، یا به دا خړ ترسانان عدالت جوړوي، بیا چې کومه سزا درته ملاوېږي هغه به ډېره ترخه وي. هغه کېدای شي مرګ ته هم سوالونه وکړي، خو خدای به مینه کړي. دوی هر ځای شکستان ویستلي دي. اوس هم دلته یو نروت سپین ږیری امنما نروت دلته ولاړ و، دا ګاګل یې راښکاره کړو. دا به وګورئ، دغه سپین ږیری هم په دغې سینه سیمه کښې دا د پاکستان پوځیانو ویستلی دی. د مخ کې ویستلی دی او تر اوسه پورې څه خبره نه ورته کوي. د دغو سپین ږیریو عزت د دغو ځوانانو، د دغو ماشومانو، د دغو خوندې وندو دا عزت، دا مرګونه، دا وهل، دا ټیکل د دغې دپاره ولا په سر کوي. په هر صورت به د خپل وطن ته کوې، د دغې ظلمانو نه کوې. لږه دا خبره په توجه واروئ، میسینګ پرسنز په حواله سره ما په اسلام آباد در نه کوې واقعه یوه واقعه ما بیان کړې وه چې په هغه کې یو ځوان چې د ده نام خو نه ویل شو، خو د ده د پلار نام شیرین خان و. د ده خپل نام ما لیکلی دی یوه مینه کښې دی، کمال الدین نام یې و، د پلار نام یې شیرین خان و. ما دا ویلي وو چې یو بډه پلار دی، خلک آی ډی پیز نه بعد واپس کورونو ته روان و. دی نه تلو، دی خپل کور ته نه تللو. ده ویل هسې نه زه کور ته لاړ شم، زما خو یو زوی دی ورک شوی دی او هغه را خلاص شوی، ما ته کال کوي زما نه کال میز شي. په دې ارمان دی خپل کلي ته نه تللو او زه وخت راولو. تاسو ته دې پته وو یوه هفته اول هغه سپین ږیری په هغه یو زوی پسې لیونی مړ شو. هغه د دغه دنیا نه لاړو. په مونږ او تاسو ته یو پیغام پرې وای چې آیا په مونږ کې نن شته دی که نن به د دوی دپاره اواز ولې نه پورته کوو؟ د دغو ولسونو مونږ ته سترګې دي، د دغو بېوسه خلکو مونږ ته سترګې دي. او مونږ دلته په دې خاوره باندې نن هم ډېر پښتانه کرکټ ته تللي دي، څوک فوټبال ته تللي دي، څوک دمونه ته تللي دي. او دلته پښتانې منډې په سټېج راځي، دلته پښتانې ځوانان په سټېج راځي. نن د چا نه ګیله نه کوو،
که پښتونیه چې په ډېره تلته ذکر کړته ځې که بلي ته ځې سل سره لاړ شه خو د پردو په خوله مه ځه د پنجابي په خوله مه ځه د جګي ظالم په خوله مه ځه دا بېننګي ده دا بېوسي ده دا بېغیرتوب دی د پښتونخوا په خاوره هم ډېرو خلکو ظلمونه کړي دي یو خبره د یاده لري یو ورځ به زموږ وخت راځي یو ورځ به زموږ راځي اوس ته بګار شه خپل کام سره ودرېږه دلیل دلیلن به په خپلو لاسونو در وهه او په دې ځای یاسین به دومره پوره کوې که ته زموږ سره نه شه ښکارو تا د زموږ خاورې سره غداري کړې ده تا سره موږ کله هم دلته په دې خاوره ښه نه شو کولی ای ملګرو د غدارۍ د نه پسنه را یاد شول د پیسو د دغو جرمنانو د دغو مفاد او زما د خاورې مفاد مختلف وي او یو بل سره په ټکر شي وي تر هغې سره د دوی سره وفاداري د خپل کام سره غداري ده او د خپل کام سره وفاداري ده د دوی سره غداري وي کوم ډېر غدار په دې لحظه ژور او لږه د فخر د غداري بازي چې موږ یې د خپل کار او د خپل وطن لپاره کوو ملګرو مې بله مسله روانه ده دوی چې هر څه کړي دي د قبضې لپاره کړي دي ستاسو په غرونو یې قبضې کړي دي ستاسو په پوهنتونونو یې قبضې کړي دي کورونه یې نیولي دي سکولونه یې نیولي دي هر ځای به یې دا غرونه یې نیولي دي دا قبضې د خپلې فائدې او د خپلې ګټې لپاره کړي دي دوی هلته په کاروبار قبضه کړې ده د خیبر چې کوم لنډې کوتل دی تورخان دی د دغې په کاروبار یې قبضه کړې ده د چمن په کاروبار یې قبضه کړې ده په غلام خان باندې یې قبضه کړې ده تاسې په انګور یې دا قبضه کړې ده د خلکو نه د خلکو نه دوی هلته پاتي اخلي دومره تباهي فکري او صرف څه شي لپاره دوی پیسې ګټي په یوه ورځ باندې هم او بیا دوی ستاسو په مدنیات قبضه کړې ده د بوی امامت خیل مدنیات یې نیولې دی دوی د سپینوار مدنیات نیولې دي ګیس به کرک دی ریفاینري په ټریو په مسلاباد ورته جوړه کړې دي داسې به سماغم د هرنایي د دوکي د شاهد په کوېلې باندې بټي اخلي په سرارت باندې په دې ورځ سره دوی څه ډېر خواړه شي په خواړه زمرود کې یوړل دلته په علم بنیر غږ شي په بنیر کې د کوم علم غږ دی پاکې تر حاضر ساتي وړاندې د خلکو نه بټي اخلي په مختلفو صورتونو کې غرونه سیندونه هر څه دوی نیولي دي او خپل ځان ته فایدې پرې غواړي چې پي ټي ایم دا مطالبه ده چې څومره به هم دا قبضې کړې دي ټولې قبضې به خالي کړي پرته د یو مشرو ته ده چې دوی کالجونه سکولونه یا عام په کومه دنیا کې دا به پرې دي په مدنیات کې په اړه سره یوه ډېره اهم خبره درته کوله ملګرو دا خبره په غور سره واورئ ګوره دا هر خاورې ته خدای پاک د هغې خاورې چې کوم اوسېدونکي دي د هغې د روزګار لپاره په ځمکه دننه یا په ځمکه بهر څه مدنیات یا څه ورکړي پنجاب ته خدای پاک د روزګار لپاره دلته غنم ورکړي دي زما غرونه غنم نشي کولی خو په غرونه باندې لاندې په غرونه لاندې دلته خدای مدنیات ورکړي دي خو چې کوم د پنجاب غنم دي ریاست ورته وایي چې ستاسو کوم د روزګار سامان دی هغه دې ستا وي خو چې کوم د پښتنو وسایل دي مدنیات دي هغه ورته وایي چې ما دغه ریاست د دې کوم د روزګار سامان دی ا دې زه دی خو زمون چې کوم د روزګار سامان دی ا دې موږ ته نه راکوي ا دې د ریاست په نام باندې د پاکستان په نام باندې زمون نه لوټي دا پاکستان دا اوس په پاکستان نه دی بلکې پنجاب دی پنجاب تور پاکستان دوی دا زمون جوړ کړی دی د دریو ورو سوبې وسایل لوټي چې دا وسایل راکړه هم څه پاکستانی دی د دغه سوبې ولا راواخله هم څه پاکستانی دی د دغه سوبې ولا راواخله هم څه پاکستانی دی دا مسرت دا تعصب تر دې را د پرې کړی دی چې د پاکستان آئین د تعصب نه ګټي دا آئین
دا انساني حقوق ته بنیاد چلل دی دا آئین دا آئین دا انسانانو د ضرورت په مطابق نه دی دا د اکثریت او اقلیت په بنیاد جوړ دی په دې کې به تل پنجاب ته ګډه وي تل به دې په اکثریت شي وي دا په استفاع په تعداد کمه ده نو دوی به تل ملت وي په دې شان باندې موږ په هیڅ صورت داسې غلامي نه ورسره منو نه مو ورسره منلې ده نه موږ دا شرم د دوی سره داسې تسلیمولی شو نن کوی د پاکستان کوی د دلته د پښتانه هم دي پکې دا د پنجاب پی ټی ایم جوړ شوی دی دا د پنجاب ژغورنه کوي دا د پنجاب د حقوقو ساتي دا د ټول پاکستان نه کوي ځکه چې دوی کله هغه په بهاولپور کې څنګه مظاهره ونه کړه صلاح الدین نه چې مریض د پولیس لخوا د ټوله میډیا راخونیږي د ټوله میډیا کور ور کوي د دوی دپاره کمیسانې جوړېږي نو څومره پښتانه دلته په تشدید کې مړه شول دلته په جرمتو کې مړه شول په دې بلو ښار کښې نصیب الله خان نه مې دی د بلو خلکې مېوه دی د پولیس بله وو دلته د پوجي ګپ وشې پوجیان ونیشتو تر اوسه پورې هغه ته انصاف نه ورکوي دوی چې پښتانه دي هغه د بېحسابه دي هغه د کتابه دي صرف دوی یې زړه بدې دي خو دې دا هغه چې کوم تعصب دی دا دې لرې کړي بیا دوی چې کومې قبضې کړې دي هغه په یو بل سړک ګران دي په سوات کې دوی اوس ایکسپریس وے جوړوي درې سوه فیټه دلته چې کوم زرعي ځمکې دي په هغه کې تېروي په سوات خلکو خوښه ده چې دې ایکسپریس وے جوړه کړه خو نن چې کوم اوبه بهېږي سیند په غاړه جوړه کړه نو دوی ځمکه مه خرابوه دوی دا کارونه ولې کوي پښتنو تاسو دې چې ته سوچ دی ځکه کوي چې تا په خپله خاوره بېروزګاره کړي نو ته به ځې په پنجاب کې به ته دا غلامي کوې ته دا په درو کې بریوې دروې نن پښتانه نن پښتانه چې خدای تر ټولو زیات وسایل ورکړي دي سره زر ستا په خاوره موجود دي تا پر کولمایې چې مربلې مېوې ستا په خاوره دي دا مڼه ده کامروت دی کانګور دی کانار دی دا هم ستا په خاوره دي په صحت هم ته مضبوط یې ستا جسامت هم مضبوط دی په مزدوري هم تکړه مختلف لاہور کے زمین پختنو ریڑے لگائی دی پر ٹول پاکستان کے کچھ آباد یہاں نشتا گئی کچھ صرف دا چنگریان ہو مگر تا پچھڑے دکھو دی کب دل دل روز چھا دی آہ آہ پدے پرنڈے کے پدے لاہور کے پدے پرس آباد کے تا پختنو کچھ آباد یہاں دی تا خواہ مس تا دکھنو مس دے پر وجود چھو معاشی نے دی مرکو زرمی نے پرنڈے سیہر کے نے پرنڈے کہ دالت کی انصاف نہ رکھے ملتا ہے اعزاز نامی ہو یہ پشتون ہے اعزاز اگر یہ ہوا کرے گا اگر پیر وزیری ہے
راور شوین دی ترڅو د ټکو سره مو کلک ولاړیو همیشه شوین دی ترڅو رنګیر دی یا اعتراض دی یا ایبلی په غلط کسونو کې د اسلامي کومستې کوم منځای چې په پردیو په غلط کسونو کې سوله تکړای وو هلته فیصله وکړه ته ورکوله په هغې کې یې نیولی دی دا سټوډنټان دی خلاص کړي او دوی ته دی دلته دغه دا نو پردو او نو په دې خاوره کې داسې چا ته
شای راولو نمون با بیکی لقل برپور مخالفت کهو ملگرو زبا آخر که رسون آمون آخر ما تاسو بزند آباد نرک ہوئے حنیف پشتین زندہ آباد حنیف پشتین زندہ آباد حنیف پشتین زندہ آباد شراز ممن زندہ آباد شراز ممن زندہ آباد شراز ممن زندہ آباد علمگیر وزیر زندہ آباد علمگیر وزیر زندہ آباد عارف وزیر زندہ آباد حسن ناصر زندہ آباد حسن ناصر زندہ آباد باز من امن داس من الله تعالى دي جنان تجدي تهيد تبارا من دو تل دوائي پجلونو كي پراتدي ماو تجل سوكرا در پجل كي ناستاي تجل در رحائي لبارا من هر وان در قانوني داري شمتو ساتل دي من دا پشتنخوا وطن كي چوكرا وكينان دي اغا كو بلو كي دي كو پشور كي دي كو مردان چه صدا سوات كي دي یا کو کوئی پکی لکن آسنی تو تولو دیر نوی شکری آتا کرو تو دیر میرانا ہی وکرا دیر زیادوی حمد وکر تو دوی دالتا دی پشتنوی زوانا مکی سنا وکر آخر یو پیغام دیر اہم پیغام کرو سیاسی پارتی تکو ما دا پیغام واروی کجانی خیر خبریو زرکو ما کجانی خیر کو دوی کون کو پیر بار گاما شروع کرد کون پیر دستا دوار اخبر مزید رسی وردی ام اولس تجاج و دوئے فوجی هم عام خلق سکتے بھی آج ایدود تربان دی مختلف قسم غیر انسانی نامن ایدود دی اگر ہم آتا ناستی نور ہم تک رازی جو پتھاک ورکوائے ما دخ دیت را کسان نرسے بھی کہ بیا دفتر تخلق ورنا ورکے بھی پیڈوانس کے در بوشی پشتانی دی پشتانه دی در پشتو کساو سرکو ما کوا ما غلیتا ما غلطه و در پردو پا خبرو ما در پنجابی بجرانو پاتا جمد دیوا در پشتو دیه در پشتنو سرکینا راش اداز بانان در دیگه کنیدی در بکن کنی که تو سوگی در بگی خیلی در بکن خیل که تو سوگی ور اخبال خلیتا ور اخبال خیلتا تو در تا دشمن شوائیه ولا دشمن سوائے دادا پردو خبر پریگ دا دادا بدماشی دادا بڑاڈا سپایدونا پریگ دا چتا دل دل سپایدونا پریگ دیلی دا خلق چلاس ندر چنی تجدنے ندر چنی چپا پیارا لائے تو خلق کو عزت دا ودوری خدا سے خلق کو چی عزت بخلا کرا دیئے پریگ دا خطر کل دا خلق دا دا کروی تو چون رحمہ پفاتا کے کوئی پکورونا رنگلی جا کا پا رنگزے جنسی کے دی کدھا بوری چمات تائی دانسے کا پا میں آنساک سے بازارونا دی کدھا سواک سواک بودستان کورونا دی کدھا باجاور مخار بازارونا دی شکریتا کدھا دکور ازالا جنون پا پی ٹی ایم کے دازمون موقف تائی اور خام خائے در پر آخر آدھا پر وصلاولاریو اور پکران شاک سے کہ کم استجاجی درنا در دیگی مارکیٹونو در ازالی در پر آلوانا در دنون ملگری پر وصلاولاریو در دوی سرا مندر سیاسی پاتے تدا پر ازام مرکبونا در ایک شلکن کہ یو بھی ایک خمش یو بھی ایک خمش یو بھی ایک خمش در ملگری یو بھی ایک خمش در پر ازام پر ازام خاموشی ہوگی ہے پیغام زوی ورکمہ دکا چاہر وزدان شکل ہو رہے ہیں سیاسی پارکو پر جا پیغام رائے کہ پر دیر خواہ رہ باندے تکیو چیئے اور سیاسی پارکے ہر یو یواز یواز روان بھی اور تیرے پر باندے جنگل سرکاوی دا یو بلچے وائی پر مردی وائی نا خام جا پیگا زمان پہ پشتنہ یو پل کپسیس روہو دا زمان دا کار اور وطن پہ نقصان دی تمان یو پل بدے بدے خبر سرکو دا دے دن پاسنی زیادی گی اور تی پاسنہ زیادہ شین و اتفاق نرازی نقصان یہ کان تا دے نقصان یہ وطن تا دے من پلوس چیج بادے من محمود خانہ چرزی مسار من اسپنیرونی مسار من مولانا پزنامان من سرگلزار من آفتاک دس
تو یوسف رسول بارو تو یوسف بارو تو دوسرا اتفاق بارو تو دوسرا اتحاد بارو دست چند استودنتی چند یونیونی دنبال سرایت باد نشست یک بار خبر میکنه جنوب تخمیر نشی تو کدوم پسی بار خبر میکنه تو کدوم دترپا تو مختلف خلق دترپا لیر بعد خبر هم منتشریتی لیر به بنیاد زمان را به نگاهی سومو منا دهید به بنیاد زمان گری زیر نگاهی ما زیر سر اتفاق بار ما دست را زیر سر اتحاد بار ما زیر سر امت و ایران بار ما زیر تقویت طرف بار ما و دا اولس من دا اولس داش من راست را میکنم تو دار و تو پاستارت من درگاز دو جوی دراسی کنار کن پورت دسته در اشکار کن نمات ورزو تراوز دا کام خبر کنو اولوز دا وطن خبر کنو کپیتون که غلطی بیا کنسا کنن تیل بی نور دیم نور نه نه تو زپن آم نا ما دل آم دا پی تی ام سرا مینس ای ام پی فرمولا نشتا دا پی تی ام سرا مینس پی تی ویب فرمولا نشتا مینس یو آی نشترای نور پارده که تو چون پختانه دی اگتا چون پارده دا تا جو آی دا تا پی تی ام دا تا کون پارده دا تو کون سرا جنیم کون را دران چون پختانه دی تا جو سردر آگوالو هم دا خبر اکاما پارده دی چه تا چا کوپی پسر دا او دتا بدا خبر کنی یا یو ایم دو تا کنی یا بدا تا کنی دا امرو دا دزا تو با گفتای چه من جو ایچو سواب زایی نکوی دا دزا تو با گفتای چه دتا چوز بد نایی من جو سواب زایی نکوی چه من دا طرف آغا مکف ندائی ستا دا طرف چه دیر چه وشیم چه پا کانو مولو دو هم من چه نکوی ولی چه بیت اتفاق من دا وطن وارو اور پروز ان کا اتفاق بکر دشمن کا من مضبطی دو دا وعدہ دا دام وعدہ دا چکا دشمن تا خبر اکول بو دا دا پسنو دشمن دا اغیار تا خبر اکول بو دا پمون دا سخت دا چوک نو کی دا دا خبر پسنو پر منز کے کسا را دا پمون شریفان بنو گنے پمون شریف خلق بنو گنے دا دا چنون اغو سرا پیر نائن را اختر غارو چی تنی از ما اختر درو جنا و نسبر خلق را اختر مل غارو خدای دی تاسو آباد داری خدای مو خوشحال لرا پا باران که ودر دلو او دا دو چی تن را هم نم هر دو استعمال کری وی آیا تاسو ناکام نکرده از روی دا تنا درتا از روی دا تنا درتا سلام کوما اللہ دا کام آباد دارو دا غارو دا وطن آباد دارو ای زمان رونو ای زمان رونو پا ایمان سر دکوائی ما تسن دے کبدا خبر از بریت پر اکسا کوا ما اجرد اتنا میں این را در سرا اجرد اتنا میں محبت در سرا سلام در دکوائی ما دا آرمان